زمونږ په معاشره کې موږ تاسو وینو چې ډېر خلک داسې دي چې هغه بانګیان، ملزان، دارنګې شادوګان سپي ساتي او په هغې باندې کافي کافي خرچې کوي. نو چېرته خو په خپله زندګۍ کې یو یتیم وساتئ، چېرته خو په خپله زندګۍ کې د یو یتیم ذمواري واخلئ، د هغه د کفلو، د هغه د تعلیم بندوبست وکئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: انا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أغا سليش دي يتيم كفالت كي دابا فجنت كي داس يوزي لكسن كي دادو قوتي يوزي دي. فبل حديث كي رازي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله. أغا سليش دي يتيمانانو بندوبس كي داغي ماني خرچك كي دغريبانانو دو كوندو بندوبس كي دا سړی داسې دی لکه مجاهد فی سبیل الله، لکه جهاد ته چې وتی دی او په جهاد کې دی. په بل حدیث کې داسې دی چې دا سړی داسې دی لکه ټول عمر چې روژه یې ورسره بوزه کېږي نه، او ټول عمر په قیام اللیل کې. په یو بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من قبض یتیما من بین المسلمین الی طعامه وشرابه ادخله الله الجنه البته الا ان یعمل ذنبا لا یغفر. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو یتیم خپل کور ته راولي او په هغه باندې طعام وخوري، په هغه باندې اوبه وڅکي، نو ادخله الله الجنه البته، دا سړی به خامخا الله جنت ته نه باسي. الا ان یعمل ذنبا لا یغفر، که یو سړی داسې یو غټه ګناه نه کړي چې هغه نه بخلی شي، نو دا سړی به الله خامخا جنت ته داخلی. یو بل حدیث کې راځي أبي هريرة رضي الله تعالى عنه فرماي: وشكى رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قسوة قلبه. يوسلي شكايتك رسول الله صلى الله عليه وسلم تجزرمي سخته. رسول الله صلى الله عليه وسلم دي سلي تيويلا: وإن أردت أن يلين قلبك وتدرك حاجتك، كتغوى عليك دا استازلن رمشي أو استاح حاجتنا بورشي، نسوك أرنوك يو ارحم اليتيم فيتيم رحم كوا، وامسح رأسه داغا سر مسح كوا داغا فسر ماني لاس راكاغا، او دریم واطعمه من طعامک، دا غره طعامنا د خپل طعامنا فغه من طعام خره. بل حدیث کی راضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای: چاچی دی یتیم سر مسح کو او د الله درزا د فاره مسح کو، دغه سر مانی لاس کی خود، نو كتب الله له بكل شعره من راسه حسنه. الله پاک بد دی سړی د فاره دی یتیم په سر چې څومره اختری د هر اختر په بدله کې به الله پاک دله نیکی ولیکي. نو ډېر خلک هغه دغه حیوانات ساتلی شي، په شادو خرچه کولی شي، په یو سپي خرچه کولی شي، په یو مړس خرچه کولی شي، خو یتیم باندې خرچې ته هیڅوک هم نه دي تیار. حال دا دی چې دا ډېر لوی اجر لري، دا د ډېر لوی اجر خاوند کېدلی شي کله چې یو انسان د یتیم ذمواري واخلي، د هغه د جامع بندوبست کوي، د هغه د خوراک بندوبست کوي، د هغه د تعلیم بندوبست